د سالنګونو پر لویه لار د شپې لخوا هم کار جریان لري ځکه چې د سالنګونو طبیعت د هیواد د نورو سیمو سره په توپیر دی. دلته یخني او ژمی تر نورو ځایونو وختي راځي. مسؤلین وایي د سالنګ لویې لارې مرکزي تونل چارې تیر کال بشپړ شوي او سږکال د 14مې ګالرۍ د چارو د بشپړېدو تر څنګ د 14مې 14مې او 15مې ګالریو د جوړېدو چارې هم روانې دي. تیر کال د تونل چارې تکمیل کړلې او اوس الحمدلله د 14مې ګالرۍ نه تونله پورې او بیا دې نه اخواته په 15مه ګالرۍ او 14مه 14مه په دې ګالریو باندې کار روان ده او د 14مې ګالرۍ نه تر تونله پورې هغه ابتدایي چارې چې هغه بیټ د سرک و بیا فلتر لیر و هغې نه بعد سی ټي بي کانکریټ و دا تکمیله سوي دي او فی الحال تاسې وینئ چې موږ د آر سی سی کانکریټ د تکمیلېدو په حالت کې یو چې دا انشاءالله تکمیلیږي. په ورته مهال د ټولګټو وزارت ویان بیا وایي د شمالي او جنوبي سالنګونو د ګالریو جوړېدو چارې په چټکۍ روانې دي. په وینا یې ټولګټو وزارت هڅه کوي چې د سړکونو په جوړېدو او پراخېدو سره هیوادوالو ته ښه خدمات وړاندې کړي. ټولګټو وزارت د سالنګونو لویې لارې د اساسي ترمیم او بیا رغونې کار په 3 برخو کې پیل کړی چې دا مهال د یادو لویې لارې د ځینو برخو او د شمالي او جنوبي سالنګ اړوند د ځینو ګالریو د سی ټي بي سیغبندي او کانکریټ اچونې چارې په چټکۍ سره جریان لري. ټولګټو وزارت هڅه کوي چې د سړکونو په رغونې ترمیم او بیا رغونې سره هیوادوالو ته بشپړې ترانسپورتي اسانتیاوې رامنځته کړي. د سالنګ پر لویه لار دا ځل بنسټیز کار روان دی. د سړک کیفیت ته پوره پاملرنه شوې. انجینران د سړک معیاري کانکریټ اچونې ته په اشارې وایي کم تر کمه عمر 25 کاله دی. الحمدلله اوس خو دا ډېره ښه غټه خبره ده چې کانکریټ موږ کوو. مخکې په سالنګونو کې اسفالټ و او کانکریټ یو له هغو شیانو نه دی چې دا عمر زیات ده. تقریبا ډیزاین له حساب نه 25-30 کاله عمر دا لري چې ساتنه یې وشي د دې نه هم زیاتېږي. خو هغه کم وخت تقریبا 25-30 کاله عمر ده. نو موږ سیخ پکې 14 ملي او 13 ملي سیخ پکې اچوو او یو طبقه سی ټي بي لرو چې په هغو کې موږ 10% سیمنټ ګډوو چې تقریبا نارمل موږ د بسکور سم ویلی شو خو بیا صحیح سیمنټ پکې د هغې کې موږ د سی ټي بي نوم ورته هغه کوو. بله طبقه سی آر سی في ورته هغه کوو چې 8.5 سانتي کانکریټ دی په هغې کې 14 ملي او 13 ملي سیخ پکې اچوو چې عمل تاسو په سا کې وینئ او دا کار روان ده په عمل په سا کې الحمدلله. د سالنګونو د لویې لارې موټر چلونکي بیا د لارې له جوړېدو خوښ دي. وایي په تګ راتګ کې به یې اسانتیا او په ساعتونو مزل به یې راکم شي. گذر سابق که بود این سرک از دوشاخ خراب بود دیگه از جبرسرات تا پل دوشاخه. حالا بخیر که سرک‌ها زیر کار است، سرک‌ها جور شود خیلی سهولت میشه برای مردم. حالا سرک‌ها می‌بینین شما زیر کار است، سالنگ‌ها بخیر که جور شود خوب میشه. رفت آمد در شهرهای سالنگ داریم. شهرهای سالنگ قبلا خیلی خراب بوده و فعلا ما راضی هستیم از شهرهای سالنگ. خداوند امارت اسلامی را خیر بده، خدمت کرده به ملت ما و جامعه ما کار خیلی بالایی کردن فعلا. نو اوس الحمدلله په 3 دقیقو کې موږ د تونل نه دې خواته راووتلو. دا چې ټول لا جوړ شوی نه ده خو تر اوسه 3 دقیقو کې زه راووتلم نه ډېر ځای نه. نو دا ډېرې خوشحالۍ ځای ده چې د موږ وطن کې یوه خښته مېښودل کېږي چې هر څوک ږدي خدای دې اجر ورکړي الله دې آباد لري. نو دا تونل سره به ډېر سهولت خلکو ته ایجاد شي. سالنګ د هیواد له مهمو او ترانزیټي لارو څخه ده چې شمالي ولایتونه له مرکز کابل سره نښلوي.